بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمن لیدونکو السلام علیکم. په پاکستان کې د نامنۍ او په دوام سره دغه هیواد د ځینو ایالتونو مشرانو غوښتنه کړې ده چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د مستقیما مذاکرات پیل سي. علی امین ګنداپور د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر یو طرحه جوړه کړې ده چې د هغې پر اساس باندې به یو پلاوی د پاکستان څخه راځي او په کابل کې به د طرحګرۍ په اړه باندې خبرې اترې کوي. علی امین ګنداپور ویلي دي که چېرته مرکزي حکومت هم له دغې خبرې سره مخالفت وکوي نو دی به هرومري ځي کابل ته او د اسلامي امارت له مسؤلینو سره به خبرې کوي. په تازه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیاله ویلي دي چې اسلام آباد ژمن ده ترڅو د مذاکراتو له لارې د کابل سره د شته ستونزې حل کړي. عمران خان د علی امین ګنداپور له طرحې څخه ملاتړ کړی ده او ویلي دي ترڅو چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ په مستقیمه توګه مذاکرات پیل نه سي تر هغې به په اسلام آباد کې ستونزې هوارې نه سي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارات چارواکو ویلي دي چې د افغانستان خاوره د ټولو هیوادونو پر وړاندې مسؤونه ده او افغانستان د هیچا په وړاندې ګواښ نه ده. دا چې د کابل اسلام آباد ترمنځ اړیکې ولې دغه حد ته رسېدلې دي، پاکستاني چارواکي ولې په دې باندې اوس قانع سول چې د مذاکراتو غوښتنه کوي، په راتلونکي کې څه ممکن دي، نن پرې بحث کوو. د بحث قدرمن میلمانه هم زموږ سره په سټوډیو او د سکایپ له کرښې یو ځای سوي دي. د سیاسي او حقوقي چارو پوه ښاغلی محمد حکیم روان صاحب زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي. په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو پوه ښاغلی سید قریب الله سادات صاحب او همدارنګه د سیاسي چارو پوه ښاغلی محمد سلیم پیګیر صاحب. عزتمند و ملمانو ستړی مسی په خیر اسی پروګرام ته پیگیر صاحب، جزاره که بس استاس څخه پیل کړم، فکر میکنید چرا خواسته های مکرر بر سر آغاز مذاکرات میان کابل اسلام آباد؟ سلام خدمت شما امید صاحب، خدمت سادات صاحب، روان صاحب و بینندگان عزیز ژوندون. علیکم سلام. ببینین ما بسیار دیر وقت است که میگیم که پاکستان در حالت زوال است. همون بادارایش که پاکستان جور کرده بودن اونا حال میخواین که از بین ببرنش. این طرح از او طرف است فکر میکنید؟ بله. ببین خب چند وقت پیش که اعلان کرد که ما عملیات ها را علیه تروریست ها به اصطلاح اونا آغاز میکنیم، وقتی که شروع کردن مردم آن طرف خط دیورنگ استادگی کردن، در چند مناطق پروتوکول کرد اردوی پاکستان از منطقه خود کشیده. این دقیقا در کدام مناطق بود؟ راست پرسان کنین، مناطقش فعلا در ذهنم نیست، ولی در 3-4 منطقه پروتوکول کردن اردو را کشیده. ایالت بلوچستان؟ پشتونستان برتان میگم. درست. دوجه پلیس محلی را گفتن باید باشه اردو از اون منطقه برآمد، اردو پاکستان. و هم روز که وزیر اعظم ایالت خیبر پختونخوا اعلان میکنه که من مستقیم امرای رهبری امارت اسلامی افغانستان میشینم، این به این معناست دیگه که ما با پنجابی ها نمیگوییم. و عمران خان هم از این پشتیبانی کرد و همچنان بلوچ ها عین کار میخواهند. وقتی که اونا خودشان بدون دولت مرکزی بیایند مذاکرات بنشینند و موضوعی مشکلی که دارن که او طرف هم افغان هاست، این طرف هم افغان هاست، این هیچ وقت فراموش نکنه. او طرف افغان ها بیایی با این طرف افغان ها مشکل خود حل بکنه، این به این معناست که پنجابی ها حکومت مرکزی ضعیف میشه. شما دیدین که وقتی که در چمن تظاهرات بود، این تقریبا یک سال است، به خاطر از اینکه ویزا و پاسپورت از بین بره، دیروز مردم بلوچستان هم همراهی تظاهرات یک جای شد. اونا هم اعلان کردن که ما هم دیگه نمیخواییم فی میان افغانستان و
آن طرف خط دیورند بلوچستان خیبر پختونخوا رژیم ویزه باشه. حکومت مرکزی امان طوره که از نگاه اقتصاد بسیار زیاد ضعیف شده که قرضدار تقریبا تمام دنیاست و از نگاه نظامی هم هر روز ضعیف شده میره. دادخواهی به خاطر آزادی و مستقل بودن در بلوچستان و پشتونستان به اوج خود رسیده. چندین جنبش است که به طور مسلحت آمیز مبارزه میکنه و چندین جنبش است که مسلحانه. ما شما چند روز پیش شاهد بودیم که در ایالت های خیبر پختونخوا تقریبا تمام نظامی ها را شکست داده بودند. چند روز شهرها دستشان بود. بنان اگر پاکستانی ها حکومت مرکزیش با افغان ها هیچ وقت جور نامده، هیچ نه با مجاهدین جور بدن، نه با خلقی و پرچمی جور بدن، نه با طالب ها جور هستن، با هیچ رژیم اونا جور نامدن، امروز امان طوره که میخواستن در افغانستان یک دولت ضعیف، اردوی ضعیف داشته باشه، امروز در این مرز خودشان گرفتار شدن و زوالشان هم حتمیست بخاطر که و ظلمی که بالای مردم پشتون و بلوچی آن طرف خط دیورند در طول 78 سال کردن، در تاریخ امرایشان امرای زنا کس نکده بود. هزارا جوان پشتون و بلوچ گم است. هزارا را به هر نام کشتن و هیچ نوع خدمات را که در کراچی و اسلام آباد است، در پشاور و شهرهای بلوچستان وجود نداره. بنان حکومت مرکزی قصدن و میفهمید که این دو ایالت هیچ وعده از ما شدنی نیست، یا امروز یا فردا یا به افغانستان یک جای میشن یا کشورهای مستقل میشن. بنان اونا هیچ کاره در اون مناطق نکردن و تمام نتایجش همیست که مردم بلوچ و پشتونستان که آن طرف خط دیورند قرار دارن که ما سرحدی با پاکستان نداریم، اما اون طوره که مولانا فضل الرحمن گفت در پارلمان مستقیم برشان گفت که اگر شما خواسته باشین نخواسته باشین ظرف 5-6 ماه در مناطق پشتونستان و بلوچستان حکومت اسلامی اعلان میشد و مردم افغانستان هم منتظر است. سلامت باشم. سال سب خیر است پروگرام تا ولی پاکستان دی افغانستان لارخ مذاکرات فکر کنید تاریخ بودو که در نده تکرار سیده لومنه ایدل ده چه پاکستان وایی چه افغانستان که باید مذاکرات مختصر سر کرده در حقه سپر سر بند چه پاکستان که نامنی جوره کرده. دلوی آبا خون که خدای پنامه تاست و تاست دیدون که آوریدون که آورده بحث همکاران تو سلام ولنده که مخیل مخی میلاد مبارک سرور کائنات فخر موجودات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا طول مسلمانان تا تبریکی وی بعد لغنه امید ده چه مسلمانان ویکسی او پوسی چه آغا کارونه چه پاکستان وکو د اجنبی په خاطر اوس هغه اس ګټ ورته نه دی کړی، تاوان کړی دی، په دې تاوان کې خپله متضرر شوی دی او داسې جنایت چې اوس په فلسطین کې د اسرائیل له خوا نه روان دي، نو عرب مسلمانان هم باید ځان ویښ کړي او نور دا جنایت ادامه ورکول ډیره سخته دی چې په فلسطین مسلمانانو باندې دا اوس ادامه لري او اسرائیل جنایت کوي، ملل متحد او امریکا هغه حمایت کوي، باید دیگه نه مخنیوی و که ځکه چې دا خبر هر ځله چې خبرونه واورو د سړی په حال اول باندې ډېره بده اغیزه که بعد تاثیر کوي.
دې خبره کې چې تاسو دا خبره یاد کړ د پاکستان اکثریت سیاسون په دې باندې پوه شوي دي که د افغانستان په مسله باندې یعنی دې خواته چې 2600 کیلومتر طول دی دغه د مرز افغانستان کې ډیورنډ کرښې کې د دې نه که مخنیوی نشي جنجال په اصطلاح په تفاهم حل نسی د پاکستان د فوج و پولیس و مالیشه و اربکی چه توان نرسیگی چه دقیقا موضوع مخنوای وکی زکا چه دلتا توتیا و رو رو لویکی گی او لویشه ویدی مثلا که مخ که پا مرزو که او لی مشکلات و یا بلوچستان که یا پشتونخوا یا دا خیبر پشتونخوا که وز دا خبر تلی دی کراچی تا تلی دی دا خبر پنجاب تا تلی دی دا خبر سن تا تلی دی یعنی رو رو او پراخی گیو په خوا په دې کې شک و چې خیبر پختونخوا او بلوچستان کې دا مسایل مطرح شوي دي اما اوس همدا مسله په پنجاب او په سند کې هم دا خبرې کیږي نو پاکستان په دې باندې پوه شوی دی باید د دې نه مخنیوی وکړي که مخنیوی ونه کړي د دې هسې هماغه اور چې د افغانستان کې یا د نورو ځایو کې بل کړی وو اوس د پاکستان لمن هم نیسي کوم سیاستونه دې باعث شوي چې دغه اور لمبی حقل تا تازه است گوره دا خبر دستی دیست پا پاکستان که دا دو کورنه چه دا شعباز شریف و نواز شریف کورنه و دا ذوالفقار علی بوتو کورنه دا اویا کال کیگی چه دا حکومت پا گروگان نوالی دی هیچ سوکت اجازه نور که چه اول د سیاسی په لحاظ کې هغه د خلکو په حکومت کې داخل سي او نظامی لحاظ کې د پاکستان فوج او د پاکستان ISI نه پریدي چې دا سیستم د هغوی د لاس نه ولاړ سي د عمران خان په حکومت کې لږ خلکو ته امید پیدا سو و یعنی انتخابات و حکومت مردمی و دا خبری کرده چې مخکې له دې نه چې د عمران خان دوره پوره سي عمران خان د قدرت نه لرې شو اما عمران خان اوس پوه سوی دی او پوهیږي او نور هغه کسانه چې مثلا هره ورځ ځورېږي یا هغوی مثلا احتجاج کوي یا پرلت کوي یا څه کوي د دې په خاطر چې آینده خطرناکه کیږي داسې ورځ به راشي چې د پاکستان د سیاسون د لاس نه دا موضوع د کنترول نه خارج شي نو لازم ده دی چې مخکې له مخکې نه چې دا موضوع ډیره خراب سي باید افغانستان مرکزی حکومت سره مذاکره وسي دا قضیه چې پاکستان کې روان دي باید دا د تفاهم او د مفاهمې د لار نه حل سي ولې د کابل د حکومت سره مذاکره وسي فکر کوئ د څه پر سر باندې وسي خو ګورئ مونږ تاسو خو پوهیږو چې مثلا علت څه شي دي انګیزه څه شي دي سیاست څه شي ایجابوي عدالت ولې نه تامین کیږي دلته خلکو څه مشکلات سره مخامخ دي د دې د مخنیوی په خاطر باید داسې مراجع ته لاړ شي چې هغه په عدالت په ژبه باندې سر خلاص کړي پاکستان خو اوس سیاست کوي او سیاست دیموکراسي پورې ولاړ دی کوم دیموکراسي د غرب دیموکراسي چې یو سړی د ډېره په اصطلاح ښه ژوند نه لري او یو تعداد خلکو د شپه ورځې ډوډۍ نه لري نو دلته افغانستان کې تقریبا په دا درې کاله کې تغییر راغلی دی مثبت تغییر راغلی دی د انکشافي برنامه او اقتصادي برنامه او نړیوال سره رابطه ګرچه امریکایان نه پریدي نړیوال چې افغانستان حکومت سره یا افغانستان امارت اسلامي سره تعامل وکړي اما د امارت اسلامي مشرانو اوس داسې لاره پیدا کړې دي چې بدون د دې نه چې څوک دوی ته لابي وکړي د نړیوالو سازمانو سره مثلا کنفرانس اسلامي سره دغه موږ تاسو ګاونډیان لکه ترکمنستان ازبکستان نور ګاونډیان سره رابطه پیدا کړې دي او داسې یو امید پیدا سو د پټاپي پروژه کې چې اوس خو شاید دا په دې کې شاید توتیایي د پاکستان اتمن توتیا په کې شته صداقت په پاکستان کې نشته اما موږ ته یو امید پیدا شوی دی چې یعنی د افغانستان اقتصاد بې له دې نه چې نړیوالو کومکونه یې یا موږ تاسو د معدن د لار نه دا موضوع تامین کړو نور لارم شته چې افغانستان اقتصاد ښه شي او افغانستان د احتیاجي او محتاجي نه خلاص ډېره زیاته مننه کوم روان صاحب خیر صاحب پروګرام ته به وجود دې چې علي امین ګنداپور د خیبر پختونخوا اعلی وزیر ویلي دي چې ما طرحه جوړه کړې ده د طرحې پر اساس به زه کابل ته ځم او د اسلامي امارت سره مذاکرات کوم ولې هغه لوړپوړي چارواکي د غیله جملې څخه آصف خواجه آصف د پاکستان د دفاع وزیر ویلي دي چې دغه د حکومت ننګونه ده دا خبرې څوکۍ او کلکه مخالفت ورسره څرګند کړی ده اما هاخوا عمران خان د دغې طرحې څخه ملاتړ کړی ده څه روان دي محمد صاحب تر هر څه لومړی تاسو ته ستاسو قدرمنو مېلمنو او د افغانستان مظلوم ولس ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم ستاسو د
پښتنې ته چې راشم باید ووایم چې علی امین ګنداکور او د هغې رهبر عمران خان اوس عمران خان اوس په د ایس آی په زندان کې ناست دی، د نظامیانو په زندان کې ناست دی، او علی امین ګنداکور هېڅ کاره نه دی د ایس آی د ارادې هېڅ شی نشي کولی. هلته هر څه د ایس آی په لاس کې دي، ایس آی او د پاکستان اردو هر څه رهبري کوي او هر څه د هغوی په کنټرول کې دي. دا ټول وضعیت چې په پاکستان کې نن منځته راغلی دی، که لوږه ده، تنده ده، که اقتصادي بحران دی او که امنیتي بحران دی، د دې اصلي عامل د پاکستان نظامي حکومت دی او آی ایس آی دی. نو خبره دا ده چې ګنداکور چې هر څه وایي، که حتی راشي او خبرې هم وکړي، ولې که هغه آی ایس آی تایید نه کړي او نظامیان تایید نه کړي، هغه کومه ګټه نه شي رسولی. روان صاحب، روان صاحب، تاسو وویل چې د اوسنۍ سیاستونه چې کوم روان دي، د دې پړه د آی ایس آی او د نظامي چارواکو، د هغه غلطه نظامي چارواکو آی ایس آی څه ترسره کړي دي، کوم داسې سیاستونه یې لوبولي دي چې اوس دغه وضعیت رامنځته شوی ده؟ قدرمن امید صاحب، دا چې نن په افغانستان کې کومه بده ورځ روانه ده او دا د تقریبا ډېر کاله چې کوم جنایات دلته رسېدلي دي او هغه څه چې په پاکستان کې تېر شوي دي، لکه څنګه چې پیګیر صاحب هغې ته اشاره وکړه چې په زرګونو خلک وژل شوي دي، په زرګونو خلک ورک دي، طریق هم دي، په دې ټولو کې د آی ایس آی لاس مشهود دی او په دې کې د آی ایس آی لاس موجود دی. د پاکستان استخبارات او د پاکستان نظامیان د دې ټولو جنایاتو مسؤلیت په غاړه لري، په دې ټولو کې د دوی لاس دی. دوی طالبان په ښو او بدو باندې ویشل، بل هېچا نه دي ویشل. ولی طالبان ادعا کوي چې موږ د هېچا لخوا هم نه یو پیدا شوي، بلکې په 1953 د میزان زموږ مقاومت او زموږ مبارزه د هغه څه په وړاندې چې په افغانستان کې د شر او فساد تر عنوان لاندې روان او د خلکو ژغورل و پیل کړل، او په دوه لسیزو کې مو جهاد وکړلو، په زرګونه ځوانان شهیدان شول او قربانۍ مو ورکړلې. وروسته د هغې په افغانستان کې یو اسلامي نظام منځته راغلی ده. هغه ځان د چا پیدا نه بولي، بلکې وایي چې د ملت له بطن څخه راپورته شوی او د هغه څه په وړاندې چې د هېواد ازادي تمثیل کړي، د دې په وړاندې دوی کار کوي. ادعا د هېڅ معیار کېدای نه شي. تاسو وګورئ، د پاکستان د حاکمانو، د اوله درجه حاکمانو څرګندونې، لکه د بېنظیر بوټو څرګندونې، د مشرف جنرال مشرف څرګندونې، د کرنل امام څرګندونې، د حمید ګل د آی ایس آی د رئیس څرګندونې، د آصف د دورانی اسد دورانی څرګندونې، دا ټولې دا ښیي چې دوی څه وکړل په دې جریان کې او څنګه طالبان رامنځته شول، څنګه طالبانو څه وکړل او څه ونه کړل، دوی څه وکړل. ګوره، یو وخت کې په دې انقره کې یو دغه و، د ترکانو په منځګړیتوب باندې د پاکستان د پاکستاني واکدارانو، چې په هغه وخت کې تیانوري د پاکستاني دغه هیئت مشر و او د آی ایس آی مشر هم ورسره و، او زموږ لخوا کرزی لاړ شوی و، هغه دغه ته خبرو ته لاړ شوی و ترکیې ته. هلته دغه ښاغلي حامد کرزی څرګند ورته وویل چې که امریکایانو ته یې وویل او ترکانو ته یې وویل چې که تاسو غواړئ چې په افغانستان کې امن راشي، پاکستان کې امن راشي، آی ایس آی باید منحل شي. په دې باندې دوی اعتراض وکړ، پاکستانیانو اعتراض وکړ او د جلسه یې ترک کړه. دا خبرې ټولې دنیا ته واضحې دي او څرګندې دي. بله، مشرانو ته هم څرګندې دي، بله، پاکستانیانو ته هم څرګندې دي. دا داسې شی دی چې دې باندې دي څوک پرده وغوړي. زما د پټولو خبرې نه دي. درست، زما اصلي سوال ته اوس کراوه ګرځيږي، ولې اسلام آباد اوس غوښتنه کوي د اوسنیو چارواکو سره دوی مذاکرات وکړي؟ ښه، دوی دا وایي چې مذاکرات وکړي، لکن دا مذاکرات دوی د دې لپاره کوي چې نه د افغانستان د خیر دپاره او نه د پاکستان د خیر دپاره. دا د پاکستان د بحران نه راوتلي خبرې دي، هغه بحران چې پاکستان یې سراپا تاو کړی دی. اوس پاکستان
په خپل کړو کې په خپل لومو کې په خپل دامونو کې راګیر دی. هغه دام چې دوی افغانستان ته غوړولای وو او هغه دام چې دوی هند ته غوړولای وو. ولې هند او افغانستان ته دامونه غوړوي؟ د دې لپاره پاکستان یو مصنوعي هیواد دی. د هند او افغانستان په خاورو باندې آباد شوی هیواد دی. د انګریزي استعمار سیوره ده او انګریزي استعمار لار ځکه چې استعماري دوران پای ته رسیدلی. یعنی پاکستان تر اوسه پورې پاتې دی، نو طبیعي خبره ده چې دا سیوره هم له منځه ځي. ډېره زیاته مننه په دې باندې کویږي. کور ما بعد زه بیا بس که تاسو ته راګرځېږم، میزتمن لیدونکو د مالرو له دمې څخه وروسته زموږ بحث دوام لري. میزتمن لیدونکو بیا هم خیر راغلاست. پیگیر سه فکر میکنید برخی ها در مورد طرح مذاکرات مخالفت میکنه و برخی ها طرفداری میکنه، از جمله عمران خان، علی امین گنداپور، ولی فرض کنیم مذاکرات آغاز میشه، امارات اسلامی هم قبول کرد، گرچه امارات اسلامی تاکید کرده است که ما افغانستان به ضد هیچ کشور استفاده نخواهد شد و مسئله تی تی پی تحریک طالبان پاکستان را رد کرده است که نه حمایت میکنه و نه جای داده است. فرض کنیم مذاکرات آغاز شد، به سر چی آغاز کنیم؟ ببین خب میره باید امی صدراعظم پختونخوا باید بگویم، ولی بسیار گپاس شاید بیاید پیشنهاد کنه که به مردم بگه ما رو دقیقه وقت فراموش کرده بودیم، ما افغان دانستیم، بیایی که یک جای شد مطابق تمام کنونسانی های بین المللی اگه یک مردم بخواه با یک کشور یک جای شوه، از یک کشور جدا باده یک کشور یک جای شوه، خب یک عوام پرسی رو برام اندازه. اونجا سه سوال میمانه بر مردم خیبر پختونخوا حتی بلوچستان. سوال اول آزادی، سوال دو با پاکستان، سوال سه هم سومش هم میگم با افغانستان یک جای شده. ما باور دارم دمی حالات که امروز ما قرار داریم با وجود که وضعیت بد اقتصادی وقتش نیست، بخاطر که هر وعده که افغانستان یک اقتصاد قوی داشته باشه، من باور دارم من تاجکستان رو میگه ما رو بدر نمی نقشه تا نجای کنیم، ما هم افغان هستیم، تاجک های تان هستیم، فراموش نکنیم. بخاطر ایره من به سر چشم دیدیم، من قصه کنم در جمهوری فدراتیف روسیه تا وقتی که هلسن بود کلگی جدا میشد، چیچینیا، داغستان، هر میگه ما دیگه که روس ها وقتی اقتصاد بد بود، پوتین کامد اقتصاد بلند برد، تقاوت بلند برد، کلگی پس آمد. بیادر ما کدش تو بدیم هستیم و خواهد ماندیم. مردم حالی میبینه که در کجا مفادم است و همروز و همروز مفاد پشتونها و بلوچها مفادشون در افغانستان است. با خاطر و اگر در او سبانن اولاد اولادشان از چین و امریکا و انگلیس و روسیه و دیگر سایر کشورها، بانک جهانی و بانک آسیایی قرضدار است. ایسو ما یک افغانی یک دلار از هیچ دنیا قرضدار نیست، بلکه 10 میلیارد دلار ما را امریکایی‌ها بند انداخته. و ببینید خب میگه مرچک گومیش میه بال میکشه، میره خواسته باشین نخواسته باشین، خب ای مردم اصیل یک کشور، مردم اصیل، مردم بومی که از یک خاک باشن، اونا تا دم مرگ می جنگن، فرار نمی کنن. ولی ما در پاکستان شاهد هستیم یک از رهبران، اجازه بتین امید سن. تا دم مرگ بختم و خاکش از دموجه اجداد اجداد اجدادش کلان شده او را از خود می تا دم مرگ استاد میشه. پاکستان به خاطر چی بجنگه؟ سوال است. همیاله همو دفترهای اساس انده پیدا کنه، نام بابایشان یا سونالام لال مبرایه یا فلانی سنگ مبرایه. از این طرف پشتونا را که ببینین کلش به افغان بده و همروز هم افغانستان است، مربوط افغانستان است. بختر خط دیرنگ ما برسمت نه، یکی 40 امان الله خان امضا کنه، 40 عبدالرحمن خان امضا کنه، 40
هر پاچایی که امضا بکنه اون امضای پاچاست، نه مشوره مردم افغانستان. این کل دنیا باید بفهمه یک پاچا به خاطر قدرت قدرت چیز میکنن. مردم افغانستان چی میخواد؟ مردم افغانستان یک افغانستان بزرگ. تا کجا؟ تا پل اتک. این خواست مردم افغانستان است و در طول 44 سال که مردم افغانستان هم قربانی دادن، مجاهدین قربانی داد، اگر هر دولت قربانی داد صرف هدفشان پل اتک بود و هم روز هم است. و ما باور دارم حال وقتش رسیده. پاکستان بسیار زیاد کوشش کرد، مجاهدین طرف علاقه اب تنظیم طرف بازو بین خود بزنین، زدن کشتن، او را بکش او را بزن، نشد، نمیشه. ببینید چند روز پیش اونا نماینده خودت جواب دادن، آقای درانی را. بله. چرا؟ سوال است چرا؟ فکر میکنه چرا؟ ببینید خب نماینده اولش هم که بود نامش فراموش میشده، نامش چی؟ صادقانه. سر از او فشار آوردن که سر طالبا بقبولان که ما از رای واخان سرک تیر میکنیم به تاجکستان؟ به تاجکستان. ایره به سر طالبا بقبولان ما رو جذب ته. و دیدین که وزیر دفاع و لوی درستیز کلگی رفت دوچ یک قدم که از پیش به پایش می بریم واجل رو برطرف کردن. می فهمی درانی رو چرا؟ درانی رو وظیفه دادن که بقبولان سر از یا که تی تی پی در خاک شماست یا هم ناکام. شما فکر نکنید صدر اعظم که میای وزیرای خارجه که برنامه که میای صدر اعظم میای دیوان ها میاید، هرچی میاید او پاکستان حکومت سازیا نیست یا خودشان بدون اجازه آیسای جنرال ها تشناب رفتن نمیتانه حکومت دست دگه کس هست، اونا فشار داد درانی را گیره با قبولان نتانست، ایران کشیدن یه موضوع. ببینین خب بسیاری ها پنجابی ها را همین حکومت مرکزی پاکستانه که بالای بلوچستان، پشتونستان در طول تاریخ ظلم کردن بسیار عادی فکر میکنن. وقت گفتم در سه علاقه است نامایش فراموش بشد. خوب سعی اطلاعات دارم که از اوجه نظامی ها را کشیدن برای اگه نمیکشیم کلش بر پلیس محلی آهست آهست همه باور دارم که در مناطق بلوچستان عموم میشه، در مناطق خیبر پختونخوا و پشتونستان عموم میشه. میگه شما بدر برای ما موضوع خود ما که در افغانها حل میکنیم. وقتی که اردو قوای مسلح برآمد در اوجه یک انصاب میشه، یک رای گیری میشه که ما کدام سو روان هستیم. دفتر چند سال که در پاکستان بودیم بدون از کشت ما را هیچ نوع خدمت به ما نکرد، بیایی که بریم به ملک اجداد خود، بیایی بریم به طرف افغانستان بزرگ. هنوز که باز زور هیچ کس به افغان ها نمیرسه. بسیار تشکر میکنم. و ما باور دارم و این سیاست مدارای پاکستان هم میفهمی حال بسیاری جنرال های پاکستانی باور کنین که با هندستانیا روابط گرفتن که اگر سر ما فشار به ما میاییم پیش شما. بسیاری جنرال هایشان، بسیاری سیاست مدار هایشان روابط دارن و جو وقت نامای خود نشته کردن که بدر سر ما فشار آمد ما پیش شما میاییم، ما هم از شما هستیم. بنان ریجه در حکومت در کابل در افغانستان امارت اسلامی افغانستان بر تمام میرفای که زدم آمادگی کامل یک حکومت قوی داشته باشن تا ما بتانیم او چیزی را که پنجابی ها در طول 70-80 سال بر از وا دادنه تانست
ما برشان بدیم. بسیار تشکر میکنم. ولی خواهی سالات فکر که وی از کچیر تا بیا مذاکرات پیل که یا مثلا دوی تحریک طالبان پاکستان موضوع مخی که تیر لده موضوع خیلی پیگیر سای برد اشارات در لو دلده چه بلوچستان بد افغانستان سر طول پاکستان رو بیا سر یو جا که در تک تر پوله پوری کدام ما ترحکی که بیا فکر که وی اسلامی مرا تا چه کول بکردی چه وکردی؟ البته پاکستانیان دیر په مسائل باندې سره خلاص دي په یو شکل نه یو شکل غواړي چې د امارات اسلامي نه اقرار واخلي چې و ټي ټي پي افغانستان سره یا امارات سره نږدې دي مونږه مذاکرات مونږه د چیشي مذاکرات وکړو پاکستان سره په کوم مسائل باندې مونږه باید خپله ستراتیژي سیاسي ستراتیژي چې څه شی لازم دي هغه سره باید موږ سره شریک کړي چې په کومو اجنډا باندې دوی خبرې کوي څه خبرې کوي څه موضوعات لري پاکستان غواړي چې افغانستان منکر دی یا په دې مسایله باندې وایي چې موږ د پاکستان په ضد کوم ګرو دلته افغانستان کې نه لرو نشته او د پاکستان سیاستوال مستقیم او غیر مستقیم په دې تلاش کې دي چې دلته اقرار واخلي بیا هم د نړیوال نه په دې نامه امتیاز واخلي په دې فکر کې دی چې د دې لار نه دوی امتیاز اخیستی سي نو راځئ چې دا باندې دا وکړو چې دوی وایي مونږ پاکستان سره مذاکره کوو مونږ د پاکستان سره په چه شي باندې مذاکره وکړو مونږ پاکستان سره کوم مشکل نه لرو کومه شخړه نه لرو پاکستان خپل حکومت پاتې راغلی دی خپل رعیت خپل ولس ته خپل هغه کسانو چې دوی سره یا په سیاست کې یا په حکومت کې یا په ټولنه کې شریک دی دغه د قناعت دپاره باید ګذشت وکړي بل یو ستونزه لرو د ډیورنډ نه نیولې تر اټک پورې زموږ خاوره نه اوس موږ دا خبرې پیګیر صاحب ښه خبرې وکړه په دې شرایط کې چې افغانستان په دې حالت کې دی دا تصمیم دی ولس تصمیم دی نه د حکومتونو هم څه چې وویل چې حکومتونه د صلاحیت نه لري چې په اټک باندې که پخوا معامله کړې دی اوس موږ په دې شرایط کې دا حالت کې نه یو چې مونږ په اټک او په ډیورنډ باندې دا بس وکړو پاکستان سره چې که پاکستان موږ ته پیشنهاد کوي چې راځئ په دې موضوع باندې بس وکړو صحیح ده مونږ حاضر یو حکومت هم باید خپل آمادګي ولري اما نه دا معنا چې دا حکومت او هغه حکومتونه دوه باندې خبر وکړي د ملل متحد تر نظارت لاندې ریفرندوم وسي د ریفرندوم نه وروسته نتیجه معلومیږي چې په کوم کار کې لازم دي د مونږ اصلا مهم خبره دا دی چې په کوم ځای کې د مونږه ګټه دي درست تیر له دغې موضوع څخه اسلامي امارت ته څه کوم ټکي باید په نظر کې ونیسي فکر کوئ چې اوس مهال زموږ ورته اړتیا ده په تیرو 45 کلونو کې داخلي جګړې دغه هیواد باورونه پر دې باندې او تاریخ لیکونکو دا لیکلي دي چې داخلي جګړې همدغه هیواد تقویه کړلې د افغانستان اردو همدغه هیواد رنګه کړله د افغانستان اصلحې د کباړ په بیه باندې دوی خپل هیواد ته انتقال کړل کاملا دا خبر دقیق ده هیچ چا ده هیچ چا ده پاره دست نده چه زده وسوزه چه آقا مثلا تا تاوه چه خپل کور ما ورانه دا اشتباه مونگا کرده دی چه پردی بانده اعتماد که خپل وطن خپل ولس زپو خپل وطن ورانه و ده پردی پو لمسون بانده دا مونگ پریاده لری پاکستان طبیعی ده چه ایجاد شوه ده هم ده پاره یو خط مرزی جور کرده دی هندوستان ده خپل دفاع ده پاره ولی ده خط دفاعی جور کرده دی د غوریان نه نیورې تر غزنویانو پورې تر ابدالیانو پورې تر هغه چیشي مغولانو پورې د ټولو د افغانستان د لاره نه هندوستان اشغال کړی دی په اصطلاح متضرر شوی دی هندوستان پوه شو چې مثلا څنګه دلته دا سد پیدا کو یو مانع پیدا کو چې د هغه مانع په صورت کې هندوستان امن سي پاکستان ایجاد که هندوستان پاکستان ایجاد کرده دی پاکستان آزادی نده اخستل شوه دی نده آزادی خبر و نده آزادی جرعت یا سرعت درلوده که آزادی بخسته و بنگلدش ولی دیگونه بل شده باید این متحد یا مملکت جور کرده دلتا یه مشکل اساسی مشکل آقا پخانه خبره چی مثلا اوس با اندسرده فکر کهی چه 200 مسلمانان پا هندوستان که دی 200 مسلمانان پا پاکستان که دی 200 مسلمانان پا بنگلدش دلته شپږ سوه مسلمانان ټول یو ځای شوي وای خپل یو امپراتوري و نو دلته یو توطیه او دسیسه دی په دې توطیه او دسیسه کې باید مونږ تاسو دا خپله هوشیاري سیاست او خپله درایت باندې مصرف کړو چې دلته بیا کوم لوبې روانې دي پاکستان په دې حد کې نه دی چې مونږ تاسو ته عذر زری وکړي چې راځئ مونږ تاسو مذاکره کوو په دې مذاکره کې مونږ پاتې راغلي او تاسو مونږ کامیاب کړئ نه
پاکستان سیاست پوه هم ډېر پوه دي، نړیوال سیاست سره هم ډېره ښه اړیکه لري، که قرضار او پرزار او مشکلات سره مخامخ دي بیا هم دومره امکانات او شرایط او وضعیت داسې لري چې د موږ په مقابله کې هغوی قوي دی، د نړیوال په مقابله کې یا د چین یا د هند په مقابل کې هغوی ضعیف دی، اما د موږ په مقابل کې ضعیف نه دی چې موږ وایي دښمن په اصطلاح وړایي به غټې وشمیره. دلته باید موږ تاسو په دې باندې ځان پوه کړو چې دلته یو بل توتیا روان دي، دلته یو دسیسه روان دي، دلته غواړي چې موږ نړیوال ته ملامت کړي چې مثلا افغانستان کې شل تروریستي ګروپونه دي، ټي ټي پي هم دلته دي، شلعدل هم دلته دي، داعش هم دلته دي، در حالی که دلته افغانستان کې اوس خبر نشته، اما غواړي چې دا مذاکرات یا دا پیشنهادات د دې سبب شي چې افغانستان حکومت یا سیاستوال دا ومني چې صحیح ده موږ مذاکره کوو، په چه شي مذاکره کوو، د چه شي لپاره مذاکره کوو، ته خپل هغه ولس ته قناعت ورکوو، موږ خپل ولس ته قناعت ورکوو، که موږ سره دوستي غواړي، ښه تجارت غواړي، ښه رابطه غواړي، هغه استبدادي اعمال افعال چې لري چې د افغانانو موټرونه ځي پاکستان مرز کراچي ته په لاره کې 6,000-15,000 موټر درې تر هغه پورې چې مواد فاسد سي، یعنی دا ظلم کوونه کې موږ ته دا موږ ته کفایت کوي د دې په ځای چې موږ سره پاکستان مذاکره وکړي یا د پاکستان په مذاکره او داخلي سیاست کې موږ مداخله وکړو. رضیه تمننه کوم. ولې روان صاحب میلمنو اشاره درلوده چې په داخل د دا پاکستان کې د حکومت په منځ کې همدارنګه د قومونو په منځ کې هلته بلوچان یو څه غواړي، یا بلوچ ارمي چې دوی ورته وایي، همدارنګه پښتانه یا پی ټي ټي هلته بله خبره کوي، هلته د پنجاب خبره هم داشت، پنجاب جلا هڅه کوي. د دوی داخلي اختلافات هغه څه چې په داخل د دا افغانستان کې دوی وایي موږ دا ترسره کړي دي، مثلا د اردو خبره مخکې یاده سوله، د اسلحو د انتقال او د قاچاق خبره یاده سوله، د افغانستان لپاره د اوسني حکومت لپاره څومره یو ښه فرصت ده چې د دې نه ګټه پورته کړي، چې هغه انزواګانې چې په تېرو 15-20 کلونو کې افغانستان ورسره لاس او ګریوان وو، دغه د ضعف ټکي تقویه کړي. افغانستان په مختلفو مراحلو کې داسې فرصتونه درلودل چې په پاکستان باندې ضربه وارد کړي، او په پاکستان باندې د یوې موقع نه، د یو فرصت نه د پاکستان پر ضد باندې استفاده وکړي. څو واره د هند سره پاکستان داسې دیوان شو، درې واره د هند سره د دوی جنګونه شول، افغانستان دولت اطمینان ورکړ پاکستان ته چې موږ د شا لخوا په چا باندې ګزار نه کوو، موږ نامردان نه یو، او یا نن تاسو سره څه لرو، موږ تاسو سره مخامخ فیصله کوو. کله چې د بنګلادیش مسله شوه، بیا هم افغانستان دپاره یو فرصت، افغانستان د هغه فرصت نه استفاده ونه کړه او نامردي ونه کړه، او د شا لخوا په پاکستان باندې ګزار ونه کړه. اوس هم که پاکستان وایي چې پی ټی ټی په افغانستان کې ده، ټی ټی پی په افغانستان کې ده، نو تحریک طالبان پاکستان چې په افغانستان کې وي، دا خو د پاکستان نه راغلي دي دلته افغانستان ته، دا خو د دوی جنجال دی، د دوی پرابلم دی چې افغانستان ته یې جوړ کړی دی. افغانستان که دوی ته ټی ټی پی روزلی وای او بیا یې ورلیږلی وای، دا بیا بېله خبره. ولی اسلامي امارات وایي ښاغلی روان چې دلته هیڅ ډله هم نشته ده، یو بعض ایدیالوژیک مسایل دي چې هغه په نړۍ کې عمده دي، ځکه الله جلاله په قرآن کریم کې ویلي چې تاسو ما په قبیلو قومونو باندې ویشلي یاست، هغه مسئله مطرح نه ده. دلته زه د ټي ټي پي د موجودیت او عدم موجودیت خبره نه کوم، زه دا وایم چې پاکستانیان وایي چې ټي ټي پي په افغانستان کې ده او په موږ باندې حمله کوي، که دا ټي ټي پي په افغانستان کې هم وي، خو دا خو د پاکستان نه راغلی ده، که احیانا وي د دوی خبره موږ سمه وبولو، نو دوی د خپله لمن ورټوله کړي او موږ ته د ټي ټي پي نه رالیږي، او موږ ته د ټي ټي پي د راتګ مخه ونیسي. خپله فضل الرحمن وایي، مولانا فضل الرحمن وایي چې 40,000 کسان د پاکستان اردو افغانستان ته لیږل د دې دپاره چې د افغانستان په د افغانستان د حکومت په ضد باندې هلته د طالبانو مرسته وکړي. دا د دوی خبرې دي، دا د مولانا فضل الرحمن خبرې دي، او وایي چې اوس پاکستان وایي چې هلته پلان دی او بستان دی. نو دا خبرې ګوره، دا خپله په پاکستان پورې اړه لري که ټي ټي پي په افغانستان کې وي،
دا دی پاکستان پاکستان را لګلی دا کا داعش دلته راځي داعش په پاکستان کې مرکزونه لري الته روزل کیږي خپل افغانانو دفتر ورکړی دی روان صاحب تاسو موږ ته پی روزی روان صاحب هم درد سر جوړولای شو یعنی داعش در لګلی شو داعش در لګو تاسو خپل پوهیږئ چې داعش په ورکزو کې مرکز لري درست روان صاحب اوسنی بله روان صاحب اوسنی اختلافونه کوم چې د دوی د مسولین او حکومت او هغه ته ډلو ترمنز باندې راغلي دي آیا د افغانستان لپاره فرصت ده ګورئ ماول چې موږ یو وظیفه لرو هغه وظیفه انساني وظیفه ده هغه انساني زموږ هغه وظیفه زموږ ولی روان صاحب دلته د سیاسون روان صاحب سیاسون وایي چې په سیاست کې اصلا دغه خبرې نسته دي باید هغه څه چې پاکستان په تیرو 15 لسیزو کې د افغانستان د ضعف څخه د افغانستان د خو ګټې څخه یې نیولې دي فکر نه کوئ چې اوس یو فرصت راغلی ده مات صاحب تاسو نه هیله کوم ما خبرو ته پرېږدئ چې زه څه وایم زه وایم چې افغانستان د خلکو ایماني اسلامی او انسانی افغانی وظیفه ده چې د خپل ولست سره چې هلته دی لاندې دی پښتانه د هغو پښتنو او بلوڅو د حق او حقانیت غږ پورته کړي او د هغې حمایت وکړي مونږ تل دا ویلي دي چې که چیرې هغه پښتانه غواړي چې په پاکستان کې د برابرو حقوقو خاوندان وي مونږ د دغې غوښتنې حمایت کوو د دې غوښتنې ملاتړ کوو او که هغه پښتانه غواړي چې د پاکستان نه جدا شي موږ د دغې غوښتنې حمایت کوو او ملاتړ کوو او که غواړي چې د افغانستان سره یو ځای شي چون دا د هغې خلکو اراده ده موږ د هغې حمایت هم کوو موږ مسالمت آمیز موږ غیر د شیطنت نه غیر د وسلې نه غیر د وینو تویولو نه د خپلو خلکو او د پاکستان د خلکو حتی د پنجاب د خلکو د حقه غوښتنو ملاتړ کوو د هر هیواد د خلکو د حق غوښتنو ملاتړ کوو موږ د چا پر ضد باندې وسله نه اخلو موږ د چا په ضد باندې جګړه نه پیل کوو موږ په چا باندې تجاوز نه کوو هغسې لکه پاکستاني چې کوي موږ چا ته ګروپونه نیابتي ګروپونه نه روزو هغسې لکه پاکستاني چې کوي موږ دا کار نه دی کړی او نه یې کوو او تر نن ورځې پورې موږ دا کار نه دی کړی او څه چې د پاکستان سره پیښیږي څه چې د پاکستان سره روان دي د دې مسؤلیت خپله د پاکستانیانو په غاړه دی خپله د دغو ګروپونو دپاره د ټي ټي پي دپاره دوی مدرسې جوړې کړي دي دوی کمپونه جوړ کړي دي د نظامي روزنې کمپونه یې ورته جوړ کړي دي دا داعش چې نن په افغانستان کې جنګېږي دا د پاکستان نه راځي په افغانستان کې نه جنګېږي نسته دي مرکز دی درست ولی من نه کوم روان سر زده بس پر راتلوانه که برزه تاسو را گرځي که ما کور بعد ولی پیگیری سر فکر میکنه درای حل ها اگر جمهوری بحث هم داشته باشین چی ممکن است در آینده و فکر میکنین اگر وضعیت به این شکل دوام پیدا کنه بعد از 15 آگوست سال 2021 میلادی تا 2024 که همین اکنون تاریخ 15 است ما صحبت میکنیم فکر میکنید چی ممکن است تا 30 سال آینده حداقل اگر وضعیت به این شکل دوام پیدا کنه و مسئولیت های امارات اسلامی و داخل در ملت افغانستان چی است فکر میکنید ما آمادگی کدام بحران داشته باشیم ببین خب اول مثل افراد، اشخاص، احزاب، حکومت ها هیچ باور ندارم مثل آلات و شرایط باور دارم پیشتر که توضیحات دادم آلات و شرایط آمده و هی آلات شرایط در بطن خود پاکستان نطفه گرفته کلان شده و امروز دارد انفجار است هیچ کس هم دمشه گرفتن نمیتونه هیچ کس خسارات انفجار چی خواهد بود؟ ببینید هدف ما از انفجار او نبود که خدای نخواسته انفجار اینمی که پاکستان دیگه نمی باشه پیشتر براتون اشاره کردم خب مردم اصیل همیشه همین افغانستان رو ببینید افغانستان ببینید مردم اصیل در طول 3 سال نشان داد ما کجا برم؟ اینه میگه وطنم هست کشتام میکشی طالب بکش هرچی میکن
بلې ما د وطن مست د پاسپورتا خو از روز اول کامده بود بیا بیا دیگه ما واخ فروختیم تو پاسپورت آدم یک تپ تپ پایانوز طالب در میدان شار بود، میدان هوایی چتل شده بود. بویش کل افغانستان گرفته بود. همان که میگم افغان نیستم؟ اونم آبود. در مجموع. همانی که میگه افغان هم هستم، کمسل افغان بود فرار کرد. وای که میگه افغان نیستم و خب اون خب رفتنده. چرا این دلیل میگم خب؟ پاکستان هم این چیز است. مثلا خودت خدای نخواسته خدای نخواسته بخاطر چی پاکستانی بخاطر چی بجنگ کشورت هیچ نبود نیم خاکت از افغانستان گرفته شده نیم خاکت مربوط به هندوستان است میگم اتم داره ها میگم اتم داره او برادر امریکا ابو کسی که برای پاکستان اتم داده برای جور کردنی همو از یه فرار کرده کده افتار دو کشور دیگه گپی جده ات نیست که اتوم مرکزی خوشت کارش تکاره نیست که اتوم مدارم دیگه خلاص بزن بیانی حال جهان دهی فامیده که اتوم اگه من همسایه را بزنم سه ماه بعدش و امو بعد چیزی که سری همسایه هم ده سر ما میایه هوا میارشه خود ما میکشه حال و اتوم رفت هنگه در جهان تا بال ببینی چقدر یک امریکا بود که دور ازد ژاپن بزنه نیم مکزیکو را کانادا را بزن در اروپا چرا جنگ اتمی نمیشه وقتی این یک چرنوبیل انفجار کرد بند برق اتمی در اوکراین بود نه روسیه هالند سویدن جرمنی نروژ تا بال اولادای مردم کج کور مبره این حالا اگر اونجا بمتون در اروپا خب کل اروپا از بین میره شکر از این سبب شما پای طفلانه رو بزنه اتون بیاید کجای ما رو میزنه کجای ما رو خواد زد خاطر هموسو میره چه قرامه از اول هموسو برباد میشه پس پاکستانی ها باید بدانن میبینین خب امی افغانستان ببینین این روسا و امریکایی و انگلیسی ها رو نمیگم ببینید چنگ سکندر مقدون مغول یا کل اینجا آمدن توبه کردن رفتن این تاریخ که تاریخ ما رو بخوانید چرا؟ بختر یه مردم و بومی است از کدام جای نامده کسی وطن برشان توفه نداده کسی جغرافیه را برشان نگفته نداده که انگلیسی آمده باشه بگوید شما دیگه افغان هستی خلاص بشینه دیگه میجا یک تپ تپ پایم شد بگریزه پاکستانی ها آمده شدن نیمه خاک افغانستان نیمه خاک هند گرفت از پیشان که بعد شما دیگه پاکستان هستی و هر وادم بخوایم دیگه نیستیم حال رو بادارایش میگه وقتی بیشتر گفتم مالات شرایط آمده که باید در جهان تناینه چندین کشور جهان از بین میره چندین کشور جهان از بین میره که یکی از او پاکستان است بسیار تشکر میکنم سوال سر چنگه که دیسی متضرر نسو هیچوک در هر حالت چی گوره مونگتاس ما وانسان که در تجربه پیدا کرد چه که کوشش وکو متفق سو متحد سو هیچ سوک دو پا مونگ بانده نه یرغل چلیگی نه زور چلیگی نه حکومتون چلیگی شورای پا قدرت که چه رغل ما تو بخوره امریکایان ما تو بخوره انگریزان ما تو بخوره او سم که مونگ بتا سو متحد پاد سو متحد سو سیاسی زعامت مقتدر شی اقتصادی وضعیت بخشی شرایط ببرابر سی ارو مرو دو مونگ تا سو آینده رو خانه ده و مشکلات انشاءالله چه ده حل پا حالت که دی او نورم خیکیگی او که خدای نخواستم مونگو تاسو به اتفاق سو همه سی چه پخوا یو خواد شوروی پا اصطلاح طرف داران پیدا سو بل خواد ده پاکستان و ده امریکا ده افغانستان زمک و ده جنگ میدان و گرزده کلا چه مونگو تاسو اتفاق بکن و اتفاق که ده غصد شرط برابر سو چه اگه دوار و قبر قدرتون ده مونگ پا مقابل که ماتو خورده وست هم ده شرط لازم ده چه مونگ یو سیاسی دریز لوی دریز جور کو آقا کسان چه دیده خطر پکشته چه خدای نخواسته مونگ افغانان و دخمنان کار که تلاش که چه حکومت پا مقابل که یا دولست پا مقابل که اگر شرایط و تا برابر که در اقل لار مخنوه داده چه
هغه شرایط برابر کو چې د وطن د موږ تاسو ګډ وطن دی، د هغې آبادی، د هغې آزادی، د هغې ساتنه، د هغې رفاه آسایش د موږ تاسو د آینده نسلو دپاره همدا یوازنی شعار نه عمل چې متحد به پات سو او متحد حالت کې هیڅوک په موږ باندې تاسو باندې نه ظلم کولی شي، نه زیاتي، نه یرغل، او نه موږ تاسو خدای نخواسته خپل عریفان و دښمنان ته پاتې راځو. ډېره زیاته مننه کوم روان صاحب. ستاسو نظر څه ده، څنګه کېدلی سي هغه بحرانونه چې د افغان ملت باندې حداقل د هغه غلطو سیاستونو له کبله، هغه که د سیمې هېوادونه یا د ګاونډ هېوادونه موږ په تېر کې تجربه لیدلې ده، مخنیوی وسي او چمتو وسي او دفع یې کړو؟ بلکل، دا کار موږ کولی شو په هغه صورت کې لکه څنګه چې میلمنو هم اشاره وکړه چې موږ متحد او متفق شو. تاسو وګورئ دلته د سکندر ګونډې ماتې شوي دي، دلته د مغولو وینې توی شوي دي، دلته د انګریزانو ککرۍ پاتې دي، دلته امریکایانو او روسانو شکست خوړلې دی، ماته یې خوړلې ده. نو پاکستان بیا څه شی دی؟ خو اوس موږ وایو چې پاکستان اتمي بم لري. هغه وخت کې موږ یو سرلوړی ملت کیدای شو او پاکستان به زموږ تر لاس لاندې وي او نورو هیوادونو سره به سیال وو چې موږ علمي پرمختګ وکړو، ټکنالوژیک پرمختګ وکړو او خپلو اولادونو ته د ترقۍ او د پیشرفت مخه خلاص کړو. ډېره زیاته مننه کوم رابط. خپلو خلکو مشورو ته، د خپلو خلکو غوښتنو ته توجه وکړو چې خلک زموږ نه څه غواړي، او خلکو ته باید دا ونه وایو چې که تاسو د مکتب په باب پوښتنه کوئ هم پښتنه مو هم منې ده، مکتب خو مو منې دی، پښتنې هم ناروا دي، پښتنې مو هم دغه دي، او دوی ته څوک څه وایي هغوی بېدینه دي او هغوی کافران. کورابت سلامت سیګ روان سی وخت پایته سره خط بشي په افغانستان کې. ډېره زیاته مننه کوم خاله روان صاحب، سعادت صاحب او پیګیر صاحب، عزتمند میلمنو، کورابت وخت مو بخیر. تاسو عزتمند لیدونکو او اوریدونکو څخه هم ډېره زیاته مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره وایي تر بیخي چاره.